چې دا زکم نن تقریر کوم د فلسطین په ملګرتیا کې چې دا زه غټ دله او بې غیرته یم دا ما کې ایمان نشته کنی دا وخت د تقریرونو نه دی والله که زه غیرت لرم کنی والله که دا وخت د تقریرونو دی والله زما وسم نشته ایمانم نه لرم غیرتم نه لرم د سره پښتون نه یم کنی قسم په خدای که زه نن دلته دا د تقریرونو وخت نه دی دا د ودرېدو وخت دی دا د یهودي خلاف د مسلح کېدو وخت دی عمر حمله وکړه یهودي ووال بې غیرته تا په قنوت نازله او په نپلونو باندې بیا بایله صلاح الدین ایوبي پاڅېده بې غیرته تا ورسره ټوپک راوانغسته تا په جوماتونو کې دعاګانې او ختمونه شروع کړل صلاح الدین ایوبي سر وخوړو نورالدین زنګي پاڅېده او تا ورته دلته ختمونه او دعاګانو باندې مسلمان ولګول نورالدین زنګي سر وخوړو ملا عمر پاڅېده یهودو نصاراو سره جنګ کولو تا مسلمانان په قنوت نازله او په ختمونو ولګول د کائنات بې غیرته ملا عمر سر وخوړو نن هبت الله خونزاده یهودو نصاراو خلاف جهاد کوي ته وایي چې پاڅې ختمونه وکې دعاګانې وکې نن حماس برسرې په کار د یهودو سره او تا ته دا خلق د دروغو خبرې کوي اولو حماس دا توره وکړه یهود سره ټوله دنیا ولاړه ده امریکې ونه وي چې د یهودو دپاره دعا وکې برتیانې ونه وي چې د یهودو دپاره دعا وکې عیسایانو ونه وي چې د یهودو دپاره دعا وکې په عیسایانو کې 3 لکه پوپانو علما د چوټي خلق دي یو سړی بیان تر اوسه پورې رانغی چې یهود کے لیے دعا کرو یهودو دپاره روجې وساتئ بنی اسرائیلو دپاره روجې وساتئ هولو دعاګانې وکړئ هولو قنوت نازله وکړئ هولو چرچ ته راشئ هولو پلانې کار وکړئ ټوله پرنټ میډیا او دا ټتې پتې میډیا دی وګوره صاحب ته افیم یې افیم د انګریزانو افیم یې پیر صاحب د انګریزانو افیم یې زما صدر صاحب زما بیروکریټ صاحب د انګریزانو افیم یې مسلمانانو چې د بیدارېدو وخت راشي ته فورا د مانځه افیم وله ورکې ته فورا د روجې افیم وله ورکې ته فورا د دعاګانو افیم وله ورکې ته فورا د ګډېدو افیم وله ورکې اولو خانقاګانو ته راشه اولو دعاګانې وکې او بیا ذکر کوي الله څه چل دی اولو په بني اسرائیلو یهودو باندې او په فلسطین باندې حمله شوې ده ختمونه وکې اپیم یې رزیله اپیم یې مسلمان په مانځه وده کوي دا وخت د روجې د پرېښودی دا وخت د مانځه د پرېښودی دا وخت د مور پلار د پرېښودی دا وخت د وجلو دی دا وخت د مړېدلو دی دا وخت د لوږې دی دا د فلسطین سره د ودرېدو وخت دی فلسطینیانو سره په یو صف کې د جنګېدو وخت دی د بني اسرائیلو د غاښونو د ماتېدو وخت دی او مسلمانه تا انجکشن یې ډک کړي دي د مانځه انجکشن د قنوت نازله انجکشن د ختمونو انجکشن د دعاګانو انجکشن د خیرو انجکشن د ذکرونو انجکشن او دا د مسلمانانو لی په دې کونه کې ورمنډي او خلق وده کوي او سیاسي خلق هغوی سره د احتجاج انجکشن دی لوی لوی ملایان لوی لوی پټکي لوی لوی کناټي لوی لوی خیټې او هغه لګیا دي فلان دن سارے مسلمان پاکستانی احتجاج کے لیے جمع ہو جائیں فلسطینیوں کی حمایت میں احتجاج کریں گے زتا تڑم ستنے پورے وگے کوما دے ستا خزو بچی لاندے کوما او پا دی گنڈو پہ کینم ستا پا ما شمانو باندی چاڑے گدم تا سملوم او پرنٹ میڈیا او دا ټتی پتی میډیا با ټول تصویرونه راخلی او زه تاله روټۍ نه درکوم زه تا د یهودیانو نه خلاصوم نه په ښځو په بچو دي چې یهود سواره دي هغې نه د خلاصوم نه او دلته احتجاج کوم تاله پې څه فایده میلاویږي
اے مسلمانا علماء سیاسی خلقو در تا انجیکشن ڈکی کڑی دی دا افیم اور بعض استنو کے بعض افیم استنو باندے احتجاج لیکلے دے نن میوا ویڈیو لی دا یہودو پرچم راغستے دے پیخور کے او خلق اشلی او بعض خلق غخون پہ لگ او دا خور مور این بڑوا این دلہ این بے غیرت مسلمانا تا تا کم خینزیر انجیکشن کے دا ستن کے تا تا دا جنڈا چاولے دا پا دی جنڈی دی یہودو سے نقصان کی گی زستا پا خور و پلور ستا پا مشوم بچی باندے سوریگم او دل تور باندے گنڈیک دم او برا پہ ٹوپک دم غبلان دے نجاڑی او تا ٹول ورزی چیغی وہا دا ٹولو مت ستا دا پارا احتجاجو کی خمال دے لاس نراوڑی ستا بچے دی مان اخلاش قوم بغیرت ہے قوم لیکل دل در قوم چی منزون من قبلیگی لیکل دل در قوم چی روجہ من قبلیگی لیکل دل در قوم چی حج دین قبلیگی لیکل دل در قوم چی مسلمان نئے دا تا کئیت کلا ہم چی دا وچھتے دو وقت را غلے دے زما رب دا اسمانون و رب دے دا حق دنیا دا پارا یو قانون دے چی زو دیر زورا ورزاتیم خو خزی تا بغیر دا خواند دا بچے نورکو زو دیر زورا ورزاتیم خو چی تورا و ٹوپک دینی وی راغست زی یهود و امریکانیان نو هم زا آغا رابیم چی ما پا بدر کی دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خیرو پا دعا باندی مشرکین مکہ ندی وحلی ما دا محمد مصطفیٰ پا توری والی دی ما پا احد کے دا محمد مصطفیٰ پا قنوت نازلہ خلق ندی تباہ کری دا محمد و دا صحابہ پا تورا میں ریز مریض کری دی ما پا غزوہ خندق کے محمد مصطفیٰ سرا تش پا منزنو امداد ندے کڑے ما دا حق پا توری اغا سرا امداد کڑے دے ما دا دنیا سمر جنگونا چھ محمد مصطفیٰ کڑی دی ما دا سہارا و دا بیگا پا مانزکی دا حق پا دعاگانو فیصلین دی کڑی ما دا حق پا کردار و پا عمل فیصلہ کڑی دا ما چکل پا عراق کی وہی سیاسی ملا سیاسی لیڈرہ تمالا دا احتجاج نشرہ کے او زمبار اخپل پاکستان کے روڈون بلاک کم دا خپل پاکستانیانو گاڑی وسوزوم دا خپلو پاکستانیانو دکانون لوٹ کما او چراشم ززڑکے ویما چھے باس اسرائیل میں فتح کر دا کائنات دلا تا انجیکشن ڈکی کڑی دی دا احتجاج نشینا دا جانڈے نشینا دا پتلے نشینا دا مانزد نشینا دا قنوت نازلہ دا نشینا دا ختمونو دا نشینا دا دعاگانو دا نشینا رزیل ایجنٹ دی یہودو کشمیریان نن پورے بی عزت دی خزو سرائے بدکارے کی گی فلسطین باندے شپتاو یا کالا کی گی ایوی خزی باندے لس یہودیان لگیا دی مشوم یہ جاڑی مورتی بوزی ہیچ چاند دی ویلی چی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہو رہی ہے ہیچ چاند دی ویلی چی زیادہ ہوشا علا جی قنوت نازلہ ہوا ہے زتانا مور تختوم او تو طول ورزی قنوت نازلہ ہوا ہے خطو پکر پس روان اخلی تو گورا چستا مور زمازگر تا کراچے تا رسوم کنے رسوم بیا پا بلا ورز رو جو نیسا ستا لو مور ز انگلینڈ تا رسوم کنے رسوم بیا پا بلا ورز باندے ختم ہوکا ستا دا مور و خور دا امریکی نا تیرو موکا نئی تیرو تا دا چاوی تا دا کم نشا مسلمان لور کڑی دا پا افغانستان حملہ اکڑا تا دغا دا ختمونو دا منزونو انجیکشن مالا ڈکی کڑی حبت اللہ خونزادہ نا پختنا اوکا مولا عمر دا مڑو اڈوکو نا پختنا اوکا دا مولا عمر زوی یعقوب نا پختنا اوکا دا افغانستان دا جرنالانو نا پختنا اوکا ورطاوی چستاسو دے پرب باندے قسموی دا جہاد پا وقت کی منزونو کڑی دیر دی که قضا کڑی مو دیر دی تا تباغاوی چی قضا کڑی مو دیر دی رستو مو بیا گرزولی دی نن افغانستان ونیو دلاتے پا منزونو نیسے دلاتے پا قنوت نازلہ نیسے بے غیرت آتے پا احتجاجونو نیسے بے ایمان آتا صرف پا دعاگانو باندی دین پالے
اے مسلمانه کم خوا لاړې کم خوا روانې کم خوا روانې قومه بغیرته شوی افغانستان باندې حمله وکړه 20 کاله د افغانستان ښځې او بچي وجړېدل او دا به 5 کالو کې فتح وی که تا قنوت نازله نه ویلی دا به 2 کالو کې فتح وه که تا ورته دعاګانې نه کولی تا د دعاګانو مسلمانان تا د دې ریونډ والا چې ده العیاذ بالله په کروڑونو حساب سره ده راجمع کیږي دا مسلمان احتجاجونو مسلمان د منځونو مسلمان چې دا صرف 2 ورځو افغانستان له تلي وی افغانستان به 2 ورځو کې که نه وی 2 میاشتو کې به فتح وی